ویلکم ٹو دماکل گوڈی کلانی زال بیا مجھا پر 14 جولائی 2023 جمعے ریز دا مبارکہ او مجھے نن خیر صاحب احاج نمیل مونر اغلی محمد خان اور فی بابرے اور مجھے دل دلس برے اغا جون ہے ناگتا اس میں تخاب ویلکم تبیر سوی خیر صاحب او مجھے چی ویلیوڈی پا دے واقع کے صرف دغه وسړی د پره ویلوړو دغه سپیشل دغه راو رسید دغه له نیمو کو د کمر سار نه بل ته راو کو دلته اوس پوسټ کالم کالم جوړوي وایو حالت نه ټیک اف دلته لندیمو روسیا جی تاسو دی ویلکم دی پوره مو دی وګو باندې واز غړې او ډیر خوان کی تاسو چې دا ویډیو ګوره ټول ته دعوت لومونه پوښ وی دا ګوره دا مو یې اختر نه بعد دغه له پیله زاد ولیدو وګوره بار بار خبر ہمرا زبردست دیو بو سیٹنگ مولا تا کڑے رہے چاس گرم روشے السلام علیکم گما کلے کولڈی کنا لگا دے ز شبیت ډیر شکریہ دو کوم جدا گردی دو کہ خپل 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 کو دو خپل دین شي دو گر دو دیو بو پاشم دے دغه برابر اگلی دی ډیر دام دے تشی پوز دے اگلی دی انا دی غو اچ قبول منظور کو می سوق مو یو دی سوق مو وینی سوق مو ګوری او ټول دے مو سره پټ دے دو سو نو انا تنا مو خوشول سو تا او بس مو سد تا دو گونی کو دور خمو سن راسی سر او کام گدی نه مو تا خبر سلام کو السلام علیکم اینی کام سنگی چ پتا خبر سی داسی زردلی ما شو ډیر مشیرون دی حالت تو پیج ډیر فالو کئ ډیر لایک کئ ماشاءالله خوښ کل کې اټول مشورونو ته ظلمه او ته خوند او مان ته ګره وړو مشورونو ته تر بیبی چایل پورې دا وته لومونه او چې بس تمو کامی لوي چې بس لایک کوي او شیر کوي چې هر کس یو یکري حالات پکې ګوره حالات وګوره خیر ده چې موږ خدای دغه ته بار مون تیری کنه موږ په خپل وطن پر دې په خپل هغه کې بالکل یمو نه خو لي دواې راسي چې لادي روخ سيته امين امين ولا ظلم غمونو نو وسو تا مې چې څه د زه خو موږ په دې د پر لوري موږ هغه په لړ کې څو په یو بل ملک باندې خو نه هغه کې او بس الله تعالی مو خوشحال سو تا او موږ زره په ټول ته ډیر د وسلم چې سو کې ګوره په ټول ته ټول ډیر مهرباني ډیر او ستو یا ته پکې بس السلام علیکم ټول کتونکو ته سلام سلام نه باغ روح جوړه پات موسه بس روان یو د مرګری ټول لغری دین دا واخا غرغله ده او بس موږ ډیر ګیر یو بیزی یو بیزی بیزی لکه بیزی بیزی لپټه کنا نه به یې ګوره بس کله کله چا سره ټیم وی چا سره ټیم نه وی اوس هغه هم پوی دی اوس غری جو بخیر شس کو په دې بل زه وټر کې سو وی بالکل اوس غری جو سو په پروګرام په جوړو خیر ان شاء الله ان شاء الله ژوند وی او بس لونه د منډه ټول کې بیزی دا به خبره باندې په دې خبره باندې او پاشه مولا نو به به مخ کې سوزا دا د سې پاشم دې کنا ټولو نه اول خو موږ دې طرف نه ملکه دعاو سلامونه قبول کې ملګرو پکې خبره وکي او دو دسی دو پیپ دیزه که لیکته که نا نو دو دم رو خوستا پاشم اولی جینه دقا ده آغا ده پوری دو پاشم او دو پاشم پا عمره که پا حج دوران که چی کم آل تا که پاکی لگا ولی وی فینونه لگا ولی وی اغیر ندقا سیا پاشم اردی جی نو دیر مزا که یویلی چی دی گرمه موسم هم ده او بس اوس خلیل پټی طرف ته سو اجیانو ته هغه ته هم برکې ته دو پارک کې مچدا دو یا لام مخ نه کولاو شو ان شاء الله دی خیر سره هغه ځکه چې بده ته بیا ریکارډینګ پیش کوو سپیشلی دی اجیانو چې سومره فیملی دی ک په دلته کې دی او ک په وطن نه بار دی موږ دی طرف نه ورته دی حج هم برکې ټولو ته بس دی خوړې مخې د چړې له سخت ده وقار په وایا غره وکم یو وکار په موټر سایکل زکه وغاتو چې چړای سخت ده او مو کیپټن سیب چې کوم ده مو یو بل کیپټن سیب ده ډېر ریزي بعد می ودی دونو شربونی ودی گیدو ها امی نو پتن لګیرا ویلې مو ته ټلیفون راوي دا و سلام کوي او ټول دا و سلام کوي نو بس لري لري وی کلیپم ده تکو خپل ایلوکا وګوره خپل کورونه بوده وګوره او چې چا چا دې کې کورونا بوده دي نو په هغه باندې بخپل لو کورونا بوده بو لگا شو لګي او ماشاءالله یا ماشاءالله دو دی اوی سایډ او دی اوی سایډ چې څومره مسافر دي موږ دې طرف نه ټول ورونو خويند ته ډېر ډېر دا وسلامونه نو خو هغه دې زیاده کنه
انبیاء دی نبی نور دی کنه او ماشاءالله جی انور پکې وره نظر ونه وای تاسو هم پکې ماشاءالله ورته یای زبردست هارو شي زکو په خدمت کې نه راځي دا چې وزو آیس کریم ولا پکې رولو دوپو کوم پول راوړی دو اٹک اٹک باندې نه هلکه ماشاءالله دغه میله پکې خوستا جوړه شوه چې چا ده چې ورته پکې نژدوی لږ راودو خپله کور محل مکانه دا به وویني چې هر چا ده نصیب دی شي او برند نیو کور دی نوی دی بس که دغه ویډیو ګوري ډېر دا سلامونه او دا وګوره نن میر انجوی کوي ویلې چې میر نن تت دی اوم لګي دغه پکې پول دی لاندې وګوره اپله اوړیدو ته خسرګودې کې دی نو ماشاءالله موږ د ایلوکا په هر لحاظ سره اپنی مدد پوره ده د حکومت د طرف نه ګوره دا خبرې نشته دا اپنی مدد اپ دغه پولونه مولونه دی نه خلکو جوړ کړی دی داسې دا پول شو هغه مخامخ سایډوالې شوې داسې لاندې په روډ باندې شو دا ټول اپنی مدد اپ نو دا ځای لږ تنګ دی که نه غټ ګوړی نه شي توی دی په خیر علی جی په خیر علی چکار مو ولګو حضرت علی راغلی و سید علی حاجی صاحب زړه امر راغلی و هغه دیم دیګه محمد خان ببره دی بس هغه خور ته پاتنو کنه غته بو هغه رغری کنه موږ خو په نیت کې هغه ته روانو ویل چې پرونی مدینې نه او اپا ته هغه ته بو ورشو مدینې نه مو ته ټلیفون ایرپورټ نه راولو او ان شاء الله هغه ته وګار شه کنه روانو کلی نه سلام صحیح ده صحیح ده او باقی لکه کلی کې امن ده خیر خیرات ته شه ګرمي ده والا قبر زه هغه راشي خو بارون الله تعالی نه کی الله دې خیر بارون خیر او رحمت بارون کی او کومه ده خوب ډېر زیات دی که نه او بس ټولو ملګرو ته عمل شي لکه دعاګانې کښي د رحمت بارونه الله تعالی ووري په ټولو ملکونو په مسلمانانو باندې او رب العالمین ټول خوشحاله او سلامت ساته او لکه ټولو ته ملګرو ته دعوت جزاک الله جی ډېره مهرباني بس دا مشیران پکې په لیاره رولو حضرې وګلې بس موږ ته پاته نه وه خیر هغې ته به مزري وکړو حاجی خان محمد اینډ سنز دو بورد لگیده لی محل نما ورخیل کورد لی کلان و دی پلزی کم ده آشیان حاجی نیسار احمد والشاباز خان محمد زمان علی زمان سلمان زمان لال زمان یوسف زمان علی زمان ده زیده سپیشل دو سلام اغیر طولو تا طول فیملی تا و بسی توسوی کور مخی تا دقا ده روانی تیری جو دو چوڑایی ده خان په دې باندې موټر سایکل باندې بیا دوه کسان چې ته ختل شي آیس کریم والا خو لنډو کې راته وشو کیا حال ہے ٹھیک ٹھاک خیریت تندی ته او په پاشم دی پاشم خو په موږ هم راتلو نو نشته په تندی مو نو وګوره هغه دلته خو د ځای اور شو د چا ځای شو موږ ته وګوره پاته نشته خو ښه ښایسته کمار یا اور و فلیټ میدان جوړ شو نو وګوره رب نواز حاجي صاحب دې کور سره هغې ته هم ټولو ته ډېر ډېر دا سلامونه اک نواز دی رب نواز دی امیر دی مو یا خوریونه انزلا دی وزې په دی شاته کلی وطن او ډېر کورونه شوي دي دو ورشو پسې اپوسو دریزی اونا ورشو اپوسو پسې لاندې او دو لاندې دو بل
نو مطلب دا چې درې مکورونه به پکې جوړېږي. دا څنګه کنه مینوب غنو؟ یاره موږ ته پاته نشته اوس. اسې نه چې زه دې بل چا ویو نو ما دې بل چا ولو بیا هم. نه. بیا به هم پکې پرابلم. دا کونه نه څومره تلل؟ نو غړ غاري وولو نو. دا اوس موجوده مو یا خلیل بټی لګه کوټلی ګلان. دا خو به اوبو لاره وي که نه؟ دلته ډېرې ابودې شوې دي خو ډېر لګیا دی کورونه کېږي دی نه دا کور پکې نوی جوړ شو نو ماشاءالله بس دا ایلوکې ابودې شوې که نه نن د کلي چکار ولګوي اسپیشلي د خلیل پټي ایلوکې والا چې څومره کتون کی وے مسافر وے دنیا په کوم غټ کی وے اګه ډېر ډېر دا سلامونه اکر دو د مستاز ده کنه چې موږ څه کله که سره درځي راځي چې پوس موږ څه کول درو بس صحیح ده منه خیر مشرب خیر صحیح خیر ټیکی وا شلک شو یا بس پیدل پیدل یو کنه ګر مکی وي سلام ما او کنه تار وخت ګر مکی خیر ما چې ودرې په بیان باندې شوتلې حج مبارک ہو محمد خان اور پہ بابرہ اینڈ نورباز گل دا ویلکم دے پورا ورتا پدا دیوال مونے وال چاکنگ ہم کڑے رہے نہیں جیسے کسی ورشے ہوئی کی وہاں جیسے دو ورتا پکی رو والا ہاں آسی پسی لگے ہے بیا دیزے کی کٹائی شوی خان دا سیدہ دیپلا آسی ہے کہ پوشو خاتو داور علاقه دا کمرې دا غرونه جواري دا شو دا دی پلابل خلته مو سخی جی یعنی نو لاره و جوړه کی بس کنه بس الله دې چا چې الله دې نصیب نصیب دی کی دا سې دو نوې میله جوړه شو دی نه مو یې خو یې جوړه شو دلته کې پرویز پرویز انجن وولو ما انجن ته ځل کی پریکټیس نه شګه نه سٹیم نه نشته وو ماشاءاللہ حاج مو مبارک شاہ دا گلونو سرا اللہ مو جنتیان کڑا دا ایمان سرا دا بیت اللہ شریف نا پخیر آلی شاید یہ زمانہ کلی گولی کلان ڈیر فیم ہے ڈیر فیم ہے ڈیر لائک کئی ہوٹل خوشحال بھی لیکن اس کے بیماروں دی اگا دی کنا اج کلی تت لینا شو نہ ہر شی نہ خبر جو پوچھ میں بس اللہ دے شو دو کو دے دے دل تے بسوک رکھ جو خدا خلا خلوانو پس دی حاجیانو پس پتے او غام پس شی باری کی بروسی کبیر بابا کی وہی کبیر مو محمد خان اور میں بابرا یا غیظ بے دے وزے دا ٹولی فیملی تے مبارک شاہ ولید سے برغلے مبارک دے اگے دی اج مبارک شی اے بخ مو یہ ٹولی فیملی تے چ کوم بار دی بدی زے کی دی کوم دا ویڈیو راشا پرویز دا مسافر دی ٹولا دا او سالو ما نا نا راشا شیر کوئی کر منا خوش شے امین او بس ڈیرا گوری بھائی وہ سینے نہ ویرسو اگے دا جیو نو زہ ڈیرا میرا بونی کین تو سو کام پلی نو بس دی خیر اس رو زغلے اجیونو سیبونو تے اینے نہ ویرسو انٹری گیٹ مونی او علاقہ پا خیرونو
ټول وګوره ډېر ډېر مبارک شه ای ته سپیشل مبارک شه ای ته مبارک شه سپکې یل غوړې السلام علیکم دای موږ په زمکې کول دي ګلان خبرې کوو او مو ماته په ټول ته دوا سلام او نن غر غر غلی جون اوس دا کی ویډیو ویډیو ګوره او ماته را جون په ایمله دوړ ته مبارک شه کنه ویلکم ٹو زما کلے کوٹلی کلان یوٹیوب چینل فیس بک پیج سے تو ستار کلے ائی بس خیر اش صابر بھائی راور سی دو اجانو نا تکلیف کئی او بس مو طرف نا ٹول مومن مسلمان تا ڈیر دوا سلام او اجانو تا اج ڈیر ڈیر مبارک ڈیرا میرا بڑی ویڈیو تلا کے بدی بدی گھر میں کس کنا کرسی اے دی گئے تے بیا روشی میرا بونی جزا کلا زاچ سوئی نہ لگا بس ماشاء اللہ جی رو رسید اجیون صحبوں سر بھی لوگ دور ویل ڈیکوریٹ شکریہ اگر نمک کو دیشل دن تو اترو کو بیر کو روتے تا بیر تا بدرن جان موتی جیرا گا میا پلوس کی میں ترا پلا رکھی ہو استا کیلو رکھا ہاں کیلو تیرا رکھی رہا ہاں تو بار میں شبیب تبی سے کہ نو خاپر ہو تو زار کلے ما خیر علی سب ہم تا مو گلا نا نا وہ کارت پہ خیر ہی چھو دل میں بیا ونی دو دو می دی اج مل کر اے مو اے ٹیم والا یو دو ہو گنا ٹیم والا یا یو اس ہو گنا کوئی تا کلے گئے کوٹر شبا کو دی گڑا بدو دا کوٹر کے وگا رکھی او بس چلو تا ز برکی بھی کو ما دی اج دی اختر دی قربونیو بالکل الله سبحانه و پوری دو سلام کوما ز پر تا غدا من دغاس دو بوری کری کری و الله دی قبول کی امین الله دی قبول کی قبول منظور کی نو درا ہاں بس مطلب چ رولو پر روز می خوب نه کړم او در من دغه لک سات خوب دیننم نشتا ماشاء الله کنه ته برو شکی ما ته ده کنه چې دا شو کوستناتی دی خدای په کار چا دی امین دو دو ور الله دې کو سر نه راورو وای با نو خو یو ځل نه دی نه مخ کې لور دی نو دغه دغه خوش کیز ما ده کنه الله دې بیا مې وروي دغه په انځه زده را دي نو دې مې مې ته څنګه کې هغه کې مې جو غره مې الله دې هر چا ته وشي او یو ځل بار دې ډیر مستا دې تیر او تل او تاسو کا وا غریب تا مې الله دې ټول ته الله دې ته هو فرست ټایم وګړه فرست ټایم فرست ټایم ها نو څنګه ایکسپیرینس وو ویت محمد خان اور په بابره او دې نو بره بس نه بوتلې وو تر ورته پزمیر زوی رغولو ویلې چې دې موږ په خپل لژن کا بشو کو غره لا دې بلګا او دو دو په مخ وو بس یو غره او دې پوی دې شو ټول زرا ټول وو مګو غره غره ای سر ته وو غره ماشا الله سور غره نو بلا او ټول دې وو بلګو بس الله تعالی رب نے شپ خره زو بس الله دې قبول مو مونږ دې ته زو دا کوشش چې دمر لوړې والته مو عبادت کړي الله مو هر څه قبول مو سرا دې قربونه او سرا دې اختر ټول ار سه مبارک بزو وکیل شکریہ ټډی کونو نګړی مې سګریم نشتا دا غلاش یې نوړو زیات نوړو بل نو صبر خلو نو بس تګریم نشتا مو د بار بار ټډی کونو نګړی دا مين مونږ نه غلې ساده ته ویلو چې مازه تکینه نو خارګم نه کړی او ماشاء الله جی دو ګورې جی شکر شکر کې دو دې عمرې هغه لګولې دا باندې حاج دې بس خالق روسی سبیا ټیم ته تقریبا ساڑھے نو بجے ٹھیک دے مجھے اور تر اور سی دوں او بس تو سب کے دو کلپ ریکارڈنگ کی کو کو چا بگی دا کی دا
علاقه مبين ورته راغله ها واجدم راغله له په کې دوی خبرې وکړه سګي سلامونه مزه یې ښه دي مجره سګي څنګه چلې د محمد خان تر راغلي خیر سره ته راغلي آمين. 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 كاذب لالريكا انور لگے دا چوچی اور
خراج سو نصیبا دا وریجی دی کجورا ورد پراتا دا نور بخیر رولی زبرالی رولو اللہ دی کبھر مجبوری نور دی کل قدر بخیر سراولی جسو بلوڑ دی امین مسلمان نور براب شا جزاك الله ديرا ميرا مولي